وصلی وسلم علیہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ انعام مکی سورت تے. دی سورت تا سورہ انعام ویلے کیگی. د سورہ انعام د ویل کیدو وجه دادا چې په دې کې کلمه د انعام ذکر کړی شوې ده، نه د تسمیة القلب اسم الجز د قبیلینا. دا مکمل صورت موسوم ده په سورہ الانعام باندې. دا صورت د ترتیب جمعی په اعتبار سره شپږم نمبر صورت ته، او د ترتیب النزول په اعتبار سره دا 55 نمبر صورت ته. نازل شوه د رسول سوره نازل شوه د رسول سوره حجر نه. خلاصه د صورت دادا چې تمام عبادات بدنیه، تمام عبادات مالیه اگر صرف دا اللہ تعالی دا پاره دی، او دا اللہ نما سوا سمره چې هم انسان دا عبادات او اعمال کئی، ندک عبادات او اعمال دا اللہ نما سوا چې دا بل چا دا پاره دی نو قابل قبول ندی، و بدلا و جزا بے نملاویگی. ربط دا سورہ انعام دو مخی دا سورت مائدی سردا دے چې د سورہ مائدی په آخر کې مضمون د توحید ذکر کېده چې لله ملک السماوات والارض. نو د دې سورہ انعام په ابتدا کې ذکر د توحید کېږي چې الحمدلله الذي خلق السماوات والارض. نو دواړه سورتونه یو بل سره مربوط تی په اعتبار د مضامینو سره. خجی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ شروع کوم پنوم د اللہ تعالی. اغا اللہ جعل اللیل للسکون، چې شپه د سکون او د آرام د پاره او ورځې ذریعہ معاش د پاره ګرځولې ده. الرحمانی چی عام مہربانی کون کے دے، پس سرا عام مہربانی کون کے دے بی ایجاد السماوات والارض، چی دا ازمکی و دا آسمانون دائی پیدا کری دی. الرحیم و خاص مہربانی کون کے دے بی ایجاد النور والظلمات، چی رناگاری او تیری پیدا کری دی. خواه الحمدللہ الذی تمام تعریفنا اللہ تعالی آغذات لردی خلق السماواتی چی پیدا کری دی اسمانونا والارض اوزمکی وجعل الظلماتی گردولی دی تیری دشپی والنورا ورناگانی دورزی. عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرمائی کنا وی چی کلا تو قرآن مجید کی کلمہ دو ظلمات او کلمات د نور استعمال شي کنا، نو وی د دین به د کفر او د اسلام، د کفر تیاری او د اسلام رناگانی به مراد وی. ما سوا د سورہ انعام نا، د سورہ انعام دا ظلمات او د دی نور نا مراد د رضی او د شپې رناتی نا مراد دخا. وجعل الظلماتی گردولی دا اللہ تعالی شپی اغتیری دا شپی والنورا ورناگانی دا ورز. ثم الذین بیا خلق کفرو چی کافران شوی دی بربهم پا وحدانیت دروخ پل باندی یادلون برابری نور مخلوقات لراب، چی اللہ تعالی دا دمرا دا خپل قدرت اغا عجائباتی دی دنیا تخکارا کری دی. نددین باوجودم سخلق دا سی دی چی اغی دا اللہ تعالی دا وحدانیت نا انکار کئی، او دا اللہ تعالی دا ذات سرنور سکبوتان اغا مساوی گنی خوا. هو الذی اللہ تعالی آغا ذات تے خلقکم چی پیدا کری تاسو من توین اند خٹنا
ثم قضا بیا مقرر کړه اجلا یو نیټه مقرره د مرګ د پاره. نو علما ذکر کوي هو الذي خلقکم ای خلق آدم من طین، ستاسو پلار حضرت آدم علیہ السلام الله د خټې نه پیدا کړه. او بیا د هر یو انسان د پیدا کېدو نه مخکې د دې انسان د مرګ هغه وخت لیکلی دی. وعجل مسمن او یو نیټه مقرره عنده په نزد د الله تعالی د څه دپاره؟ د قیامت د واقع کېدو دپاره، یا د دې دنیا د دې نظام د ختمېدو دپاره. ځکه الله د دې دنیا دا نظام یې چې جوړ کړی دی که نه، نو د دې دنیا د دې نظام د ختمېدو دپاره یو وخت مقرر کړی دی چې هغه وخت د قیامت ورځ ده. ٹھیک شوه؟ نو چې قیامت راشي که نه، نو د دې لمر او د دې سپوږمۍ دا چې کم گردش دی، د دې ځمکې د دې اسمانونو دا چې کم نظام دی، د دې وریځو د دې هواګانو دا چې کم نظام دی، دا ټول به ختم شي. ثم بیا انتم تاسو تمترون شک کوونکي په بعث بعد الموت کې، چې ګینې ستاسو بیا هم شک دی چې الله دا دومره غټ غټ مخلوقات پیدا کړي دي، نو بیا پکې د شک گنجایش نشته چې تاسو د الله د ذات د الله تعالی په قدرت باندې په هغې باندې شک وکړئ چې ګینې الله به دا انسان دوباره نه راژوندی کوي. وهو الله دغه الله تعالی متصرف دی فی السماوات په اسمانونو کې، وفي الارض او په ځمکه کې، یعلمو علم لرونکی دی سرکم په پټو خبرو ستاسو باندې، وجهرکم او په ښکاره ستاسو باندې، ویعلمو علم لرونکی دی ما تکسبونه چې کوونکي تاسو د خیر او د شر نه، که نیک کوئ او که بد کوئ، الله د هغې نه خبردار دی، نو بدله به درکوي. وما تاتیهم ندی ورکړي هغوی دوی ته من آیتن یو نشانی من آیات ربهم د نشاناتو د رب د دوی نه، الا مگر کانو دی عنها د منلو د دې نه معرضین مخ اړونکي. مطلب الله تعالی چې کله د پیغمبرانو ته معجزې ورکړي دي، د دې خلقو هغه مومنګه معجزې، نو دی د دې معجزې د منلو نه انکار کړی دی او د الله تعالی د وحدانیت ته تسلیمولو نه مخ اړولی دی. فقد پتحقیق سره کذبوا تکذیب کوونکي دي بالحق په حق آیتونو سره، لما جاءوا مرکله چې راله دی څخه، فسوف یاتیهم پس چې را بچي دی څخه انباء خبرونه ما د هغه څه کانو چې دی به د دې پورې استازي چې ټوکې به کولی، معجزې به وي، یا د الله تعالی د طرف نه کومې وعدې چې به د عذاب راتلی، یا د پیغمبر سره چې به کله کومې وعدې د الله تعالی د طرف نه د نصرت کېدي که نه، نو دې خلقو به هغې پورې ټوکې او مسخرې جوړې کړې. علم یروا آیا نګوري دی کما هلکنا ډېر هلاک کړي دي مونږه من قبل مخکې د دوی نه، من قرن د زمانو والا خلق، مکناهم چې ټکانه ورکړې وه مونږ دوی ته، قرارې ورکړې وه مونږ دوی ته، فی الارض پس مکه کی، پس سرا بالقوت الواقعه فی الرزق، قوت متور کړو، بدنونه مو وتور کړو، رزقونه مو وتور کړو. ما اسلم یمکن لم یمکن لکم چې فائدہ نه درکړي مونږ تاسو ته، لم نمکن لکم چې فائدہ نه درکړي مونږ تاسو ته، دغه مالم دومره نه درکړي، قوتم دومره نه درکړي، تاسو د هغې په زیري کې نه یې. وارسلنا السماء مقرر کړه مونږ اسمان علیم په دې باندې مدرارن ورونکې په ډېر خیر سره، سو الله تعالی وي بارانونه به پرې راورېدل، انعامات په پرې راتلل، خوشحالۍ والا الله تعالی ورکړې وي، ځمکې والا الله تعالی زرخیزې جوړې کړې وي، خو د دې نه باوجود په هغې خلقو کې ناشکري زیاته شوه. وجعلنا الانهار گردولی مونږ نهرونه تجري چې بهیدل به من تحتهم لاندې د اونو د دوی نه، فاهلکناهم پس هلاک کړل مونږ دوی لره بذنوبهم په سبب د ګناهونو د دوی سره، چې څه چلې وکړو چې کله ناشکري وکړه، او د ناشکرۍ د ټول نه لوی سبب دا شرک دی چې کله دی په دې خپل شرک کې د حد درجې ته ورسېدل او د الله تعالی د هر یو نعمت نه ناشکرۍ هر یو نعمت ناشکري اختیار کړه، الله تعالی په عذاب راوستو.
وانشانا پیدا کړل مونږه من بعدهم رست ردینا قرنن آخرین بل یو قوم چې غوره د دینا ولو نزلنا کچرت نازل کړل مونږ علیک پتا باندې کتابن کتاب فی قرطاس لیکل شوی په کاغذ باندې فلمسوه پس اغسطون کیو دی یغی لره بیدین په خپلو لاسونو سره کچرته د قرآن دا مو درته په یو ځله باندې درکړو او په یو کاغذ کې لیکلی شوی دی راغستی وی بیا یې لوستی وی د هغې نه باوجود به هم دی دې منلو ته تیار نه ځکه دی د دې قرآن مجید د حقانیت نه د قرآن مجید نه انکار د عناد په وجه باندې کوي دی کافرو بنده خبره تسلیموله چې دا د الله تعالی کلام دی خو د دې نه باوجود دی چې د دې قرآن نه انکار کو د پیغمبر علیه السلام د نبوت نه انکار کو کنه نو د دې دپاره یو سبب دو چې د دې په زړه کې هغه عناد پروت و لقال الذین خامخا وی با خلق کفرو چې کافران شوي دي ان هذا نه دا الا مگر سحر جادو دی مبین ښکارا الله تعالی وی چې په خپل سترګو باندې وویني په خپل لاسو باندې واخلي او په خپل خوله باندې د دې قرائت وکړي کنه نو بیا به هم دا وي چې ګینې دا خو د پیغمبر نعوذ بالله د ځان نه جوړ کړی دی یا دا جادو دی وقالوا وای دی په اعتراض کی لولا انزل علیه ولن نازل په دې پیغمبر باندې ملک یو فرشتہ چې څوک یکلمنا انه نبی چې دا فرشتہ مونږ ته وای کنه چې د الله پیغمبر دی نو علما ذکر کوي د کفارو با اعتراضات کول یو اعتراض به پکې راو وی دی پیغمبر سره فرشتہ ولې ناراضي چې دا فرشتہ د تصدیق کوي او خلق تداوی چې د الله پیغمبر دی د نبوت تسلیم کوي ولو انزلنا کترت نازل کړي مونږه ملکن فرشتي لقضي الامر خامخا فیصله بشکار ثم لا ينظرون بیا به دی ته مهلت ورنکړی شي چې څه جلبوي ځکه د عالم ملکوت هغه حالات په پدی باندې ښکاره شي او د الله تعالی په نسبت باندې د انسان نه مطلوب ایمان بالغیب دی ایمان بالمشاهده نه چې یو انسان فرشته ولیده یو انسان د عالم ملکوت هغه د عجایبات و نظارې وکړي نو بیا د ایمان بالغیب هغه مرتبه ختمه شوه ولو جعلناه کچرته ګرځولې مونږ دا پیغمبر ملکن فرشته لجعلناه خامخا ګرځو به مونږ دلرا رجلا په شکل انساني کې الله تعالی وی که بالفرد والمحل دا پیغمبرم د فرشته رالیږلې وه نو د انسان سترګې په دې کې دومره قوت نشته چې د انسان د فرشتې مشاهده وکړي فرشته په دې خپلو سترګو باندې وویني ٹھیک شوه نو بیا خامخا فرشتہ با په شکل انسانی کې د هغې انتقال به کېدو څه چل به کو خپل شکل به بدلو په شکل انسانی باندې چې دی ته په نظر باندې راتله او علما ذکر کوي جبریل امین چې به راته که نه نو پیغمبر علیه السلام ته کله به په شکل انسانی کې راتو نو په دې صحابو کې یو صحابو حضرت دحیة الکلبی د هغه نوم دحیة الکلبی د هغه نوم ډېر ښایسته صحابي و ډېر خوبصورت صحابي و نو حضرت جبریل امین به اکثر چې راته که نه نو د دقې دحیة الکلبی صحابي چې کوم نه د په شکل باندې به راته ټیک شوه ځکه د انسان سترګې د فرشتې مشاهده کولی نشي د انسان د سترګې فرشتې لیدی نشي وللبسنا خامخا التباس براتله علیهم په دې باندې ما هغه څه یلبسون چې دی اشتباه راتلونکي ده په دې باندې ولقد په تحقیق سره استهزیا ټوکې کړی شوې برسل په پیغمبرانو سره من قبل چې مخکې ستانه وو فحاق بالذین پس نازل شو په خلقو باندې سخرو چې ټوکې کوونکي منهم د دینا ما هغه عذاب کانو چې ودی به په دغه عذاب پورې استازون چې ټوکې وې کولې نو چې کوم عذاب به ورته ګپ ښکارېده که نه په هغه عذاب باندې الله تعالی معذب کړل نو چې کله په انسان باندې یو حالت راغلی نی که نه نو دی تر هغې پورې د هغې درد محسوسولی نشي خو چې کله انسان باندې خپل یو حالات راشي که نه نو بیا دی چې بل به هغه کیفیت په بل لادي نو دی ورسره بلا اختیاره په جړه کېږي د سترګو نه بلا اختیاره اوښکې دي ځکه د هغه درد لیدلی
دې پاغي حالات پوه شوی. ٹھیک شو. قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سیرو گردی تاسو فی الارض پزمکه کی ثم انظروا بیاو گوری تاسو کیف کانا چه سرنگی عاقبت المکذبین انجام دا تکذیب کون کو چه سجلی کڑے دے چه چا دا اللہ تعالی دا پیغمبرانو تکذیب کڑے دے چا دا اللہ تعالی دا عذاب پورے ٹوکے و مسخری کڑی دی کنا اغی بند اللہ تعالی عذابون روستی دی پا دی اطراف دا عالم کیوں گوری دیر اقوام اللہ تعالی نیست و نابود کڑی دی خواه. نو ربط تو رکو دا مخ کی رکو سرخکارا دے پا مخ کی رکو کی ذکر دو مستہزئینو او دا مکذبینو اشو. نو پا دی رکو کی ذکر دا انجام دا دق کی مستہزئینو کی گی چی اللہ تعالیٰ با دی لسا سزا ورکی دا دی انجام بسی خجی. قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام لمن دا پار دا چا دماغ سپ السماواتی تی پاسمانونو کی دی والارض یو پزمکا کی دی ملکن و خلقتن و عبیدن دا تمام مخلوقات دا چا دی. قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام للہ دا پار دا اللہ تعالی دی کتبا مقرر کردی دا اللہ تعالی علی نفسی پخپل زان باندی الرحمت رحمت چس دے. تفسیر قرطبی معنی کئی کہ ان رحمتی تغلب علی عذبی دا اللہ رحمت غالب دے دا اللہ پا غصی بندے خواہ. لیجمعنکم خام خاجم کئی بتاسو لرا الى یوم القیامت دا قیامت پر از بندی لا ریبا چیز شک نشتر پی پراتلو ددی کی پا دلائلو ددی قیامت کی الذین خلق خسرو چے نقصان کا ان کی دی انفسهم دخپلو دانونو نو نقصان سرے بی اختیارهم الکفر چه کفر لے ترجیح ورکڑا کفر لے غرق پا اسلام باندی فهم لا یومنون پس ندی دی ایمان نورون کی پا وحدانیت اللہ تعالی ولہود دی اللہ تعالی پا قدرت کی دی ما آس سکر فی اللیلی چه سکون حاصلی پشپکی والنهاری او تحرک حاصلی پورس کی سدے چشپشی کنا نو پا دی مخلوقاتو بندی دا سکون اغا کیفیت را خور شیخا دا سکون اغا کیفیت ذکر چه سنگ ما خام شی کنا چه لوگن چه ٹیم تیری گی کنا نو اکثر پا خلقو بندی باسی لگی چه اغا دا خوب اغا آثار پا دی انسانانو بندی اخکار کی گی خوا ٹھیک شوا او چه سنگ سحر سباشی کنا نو رو رو پا دی مخلوقات کی دا بیداری اغا آثارات شروع شکا دا مخلوقات نو ولہو ما تکنا فی اللیل نو اللہ تعالیٰ دا شپا دا سکون ذریعہ جوڑا کرے دا نو گوھر انسان چی دا شپی لگن تکم آرام اکی کنا نو دا طول ردی دا خوب نا اغا لگ آرام دیر بہتر بھی خواہ. ٹھیک شو جی. وهو السمیع العلیم دا اللہ تعالی اوریدون کے دے العلیم علم لرن کے دے. قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اغیر اللہ ایما سوا دا اللہ تعالی ناب اتخذ انسم ولین سوک دوست فاطر السماواتی چی پیدا کون کے دا اسمانون دے اللہ تعالی والعرض یو دزمکی دے وہو یطعمو دا اللہ تعالی رزق ورکی ہر یو سیستا ولا یطعمو او عوض نغواری دے مخلوق نکا اللہ ہر یو مخلوق تا رزق ورکی وگوارے دا دی پا بدل کی دا چانا دا عوض مطالبہ نکی لکہ منگا دا منگ پا دی معاشرہ کی اکثر دستور دا دے کنا منگ دعوت اگا چالکو چی چا منگ تا دعوت کردی خوا چی سوک منگ تاوی کنا نو بس منگ اگا تاو ما تے وی ویلی دی دکا و تاوام اکا ما تے نی ویلی کنا نو بیا منگا ما تے دی ویلی زو تصار کے نوام خوا. ٹھیک شوا و اللہ تعالیٰ دا سے نکی اللہ منگتا بغیر دا سعیوز نا رزق را کئی خوا زمانگ نگورے دا دی رزق پا بدل کی سڈیمان نشتے خوا یعنی زمانگا استاسو روزانہ جی کم در حقا پا پندونو گناونو کو کنا پرشتی زمانگا استاسو دا گنانا ڈک رجسٹر اللہ تا پیش کی خوا اللہ تا پیش کی چی اللہ دا ستا دا پلان کی بندہ دا دا بدعملی دی اللہ دا ستا دا دی پلان کی بندہ دا دا گناون دی اللہ و تی فرشتو زخیر دے چی سحر زی کنا نو دا دی انسان چی کم رزق چی نو اغا ولزان سرو سیخا دا سے نکئی چی گنی یار بس دا گنانا ڈک رجسٹر را لی گلے دے گنی سبانا پی روٹی بندہ نا سبالا با دے سانا اخلی نا
سبا لبده وبنس کی نا، سبا لبده جی کمدن حق زمان ده کائنات نا اوزی نا. دا اللہ تعالی رحم جی کمدن اغدا ده کنا چی وہو یطعمو اللہ رزق ورکی. نو رزق کی اریو شیرہ لکا زمونگ دا ضرورت طول سیزونا علماء لکلی دی کنا وی ستا کپڑی، ستا خوراک، ستا نکاح، ستا دا اسیدو زی، ستا سورلی، اس دا ستا دا ضرورت چی چمر سیزونا دی کنا دا سیدی دا رزق تے خواہ، دا رزق تے. اللہ تعالی وہو یطعم رزق در کئی خوگوار استاسو رس ڈیمانڈ نکی چی گنی تاسو با یا با ووٹ را کوئی یا با نوٹ را کوئی دا دیشتے پکے خواہ. ٹھیک شو جی. قل و تو اے نبی علیہ السلام انی بی شکد چم امرتو حکم کڑے شوید ماتا انکونا دا چشمدو اول من اسلم اول تابیداری کون کدا اللہ تعالی ولا تکونن مکی تاسو من المشرکین دا مشرکانونا. قل و تو اے نبی علیہ السلام انی بی شکد چم اخافو یریگم دسو دا عذاب دا اللہ تعالی نا ان عصیت ربی کچرت نافرمانی اکرما دخپل رب عذاب یوم عظیم عذاب دور دلویناب یریگم کچرت دخپل رب نافرمانی میں اکڑکنا نو عذاب برا باندرا شنو. من ارا کس یسرف چیوارو لشان حود دن عذاب دا اللہ تعالی یوم ایدن پدا ورد بندی فقد پتا کک سرا رحمہو رحمک اللہ تعالی پدا بندی وذالک الفوض المبین دا اخکار کامیابی دا دیر لویا کامیابی دا چھ انسان تا دا قیامت پرز دا پیسلو شو چھ دا جہنم نخلاص شو جنت تزا. بس دغا قرآن کے اللہ وی کنا چھ من زحزح عن النار و ادخل الجنت فقد فاز. چھ کم انسان دا جہنم دا اور نبچ شکنا او سو جنت تداخل شو فقد فاز دا سڑے کامیاب شکا. وَيَمْسَسْكَ اللَّهُ كَچَرْتَ رَسَوْلُ کی اللہ تعالیٰ تاتا بدرن پا تکلیف سرا پلا کاشف لہو نشتلری کون کرے تکلیف لرا اللہ ہوا مگر دا اللہ تعالیٰ دے تکلیف رازیم دا اللہ پا حکم او لری کی گی ہم دا اللہ پا حکم. وَيَمْسَسْكَ کَچَرْتَ رَسَوْلُ کی تاتا بخیر پس خیر سراب پا ہوا پس دا اللہ تعالیٰ علا کل شین پاری او چیز باندی قدیر قدرت لرن کرے کہ اللہ تاتا دا خیر دا رسول ارادو کی فتحہ صحت عزت رزق نسو کی دانا منی کولے نشنو. وہو القاہر دا اللہ تعالیٰ غلب لرن کرے فوق عبادہی پخپل بندگانو باندی. وہو الحکیم دا اللہ تعالیٰ حکمت والد پور کولو دو محلت کی ولی پاتش بکی. وہو القاہر دا اللہ تعالیٰ غلب لرن کرے فوق عبادی پخپل بندگانو باندی. وہو الحکیم دا اللہ تعالیٰ حکمت والد چھ محلت ورکی چاہتا کافر توبد عملی انسان تسرد گنانا. الخبیر خبردار ذات تے خبر لرن کے دے پسو پا اخلاص تا دی پا نیتونو دا دی باندے. قل و تو اے نبی علیہ السلام ایو شیئن کم یوسید اکبر لوی دے شہادتن پا گواہی کی. قل و تو اے نبی علیہ السلام اللہ واللہ تعالیٰ سدے دی نا تپوسو کا چی دی ستا دا نبوت نماننو نا انکار کئی نو دا دی دا پارا دا طول نا زیاد معتمد گواہی دا چا دا چی دی پا آغی باندی مطمئن شی دی دا پا آغی باندی دی ویتا سکون ملو شی. نو اللہ تعالی جواب ورکی قل دا تمام جہان کی دا طول نا اعلا او معتمد گواہی چی کم دا کنا اگا دا اللہ دا خوا. قل و تو اے نبی علیہ السلام اللہ تعالی شہید گوئی کون کرے بینی پما بین دما کی و بینکم پما بین ساسو کی پس سرا برسالتی چی پر رسالت زمان. و اوحیا وحی کرے شوید ایلی ما تهذا القرآن دا قرآن مجید چی سدے لأن هذا القرآن کلامه چی دا اللہ تعالی کلام دینو. لأنذرکم دا چی دو یرم تاسو لربی پدی قرآن مجید سراب ومن آچا تبلغا چی سی ارسید دا قرآن. انکم آیاتاسو لتشہدونا گوئی کون کی انما اللہ چی بے شک سرد اللہ تعالینا آلہتن اخرى نور معبودان ستاسو دا یقین دے ستاسو دا اعتقاد دے تاسو دا دعوال رئی.
قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام لا اشهد ذ گوینکم زکسدے لعدم الدلیل علیہ پدق کی دعوا باندې س دلیل نشتے تاسو ثابتول نشي چې د الله تعالی سره بل څوک معبود شته نعوذ الله تعالی یکتا ذات ته قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام انما بیشک خبر دادا هو الہ واحد دا اللہ تعالی معبودی کیو دے واننی بیشک دا چمبریون بیدارم مما دا سن تشرکون چتا سوی شریکان جوڑی دا اللہ تعالی سارا چس دی اغا بوتان دی چی دا لات و دا منات و دا عزان من بے ولا ورکڑیو خواب الذین خلقاتیناهم الكتابا چی ورکڑ شبر دیتا کتاب یعرفونہو پی جنی دی پیغمبر لرا کما یعرفونا لکا چسنگ پی جنی دی ابناهم خپل دامنو لرا لکا دا انسان نخپل زوی پس زرو کسانو کے نخطا کیگی خواب دا خپل زوی پی جنی د خپل زوی پہچان کول شي نو الله تعالی وی دک سے د اهل کتابو تا د دې په دې مذهبي کتابونو کې د پیغمبر علی السلام علامات د پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام اغه نشانات د پیغمبر علیہ السلام اغه بشارات په کې ذکر شوی وکا الذين خسروا انفسهم چې نقصان کون کې د خپل ځانونو فهم لا يؤمنون پس نه د ایمان ناوړون کې په توحید او پر رسالت سره د الله وحدانیت نه مني ځکه دک خلق نقصان د ټول نه غټ نقصان کوي د خپل ځان لپاره ومن اظلموا سوق ته ظالم ممن دعا چانا افترا چو تلل دا اللہ پا اللہ تعالی باندی کذبا دروغ چیسے جلیو کو بنسبت شرک الاللہ چی اللہ تعالی تے دا شریک نسبتو کا نو ربط رکو دا مخ کی رکو سردا دے کنا چی مخ کی رکو کی بیان دا بعضی دلائلو دا توحید او دا رسالت وشو نو پدی رکو کی بیان دا ظلم دا منکرین دا رسالت چی دا خلق دا اللہ دا پیغمبر دا نبوت نا انکار کئی نو دا غد ظالمان دیخوا ومن اظلمو سوک تذیاد ظالم من دعا چانا افترا علی اللہ چوی تلل علی اللہ پا اللہ تعالی باندی کذبن دروغ او کذب بی آیاتی یا تکذیب اکد آیاتون دا اللہ تعالی چی قرآن دے انہو بی شک شاندہ دے لا یفلح الظالمون کامیابی نمومی ظالمان پا دنیا کی و پا آخرت کی ویوما پا آورد باندی نحشرهم چی جمعکمونگا جمعین دی طول لراب ثم نقولو بیابعو ویمونگا للذین خلق تاشرکو چی مشرکان دی این شرکاؤکم الذین چرتری شرکان ساسو اغا کنتم چوی تاسو تدعمون گمانون کون کی چی سچل بی انہم شفعاؤکم چی دی بس تاسو شپارس کی کم دی رائے والی کیا نا تاسو ریوس خلاص کی ثم لم تکن بیا بنی فتنتم جواب ددئی الا مگر اندا خبر قالو چوائی بدئی واللہ قسم پا اللہ تعالی ربنا چی رب زمونگا دے ما کننا نیو منگا مشرکین شرک ان کی پا دنیا کی اللہ تعالی وی چی کلت نسا خبر جوڑا نشی کنا کلت سا جواب جوڑ نشی نو بس صرف دا با وی چی گنے منگ خوڑو چی سا کڑی ندی خواہ انظر اگوراب کیف کذبو علی انفسهم سرنگی دروغ کیف کذبو سرنگی دروغ جن کی دی علی انفسهم زانو نقبل العراب وضل عنهم رکشی بید دینا ما آسکانو چیو دی افترون دروغ تڑون کی پا اللہ تعالی باندی چی سبیوی وی دا زمونگ شریکان دی او دی بمونگ دا اللہ نقلاسی دی با زمونگ سفارش کئی خواہ ومنهم بادر دینا من داس خلق یستمع الیکا چی وکیلی تاتا وجعلنا گردول دی منگاب علا قلوبهم پڑونو جدی باندی اکنتن پردی ان یفقهوه دا چی نپوی گئی پدی باندی ذکسرے نفرت کئی دی دی وحینا کا وجہ سوا وجہ داوا چی دا حضور علیہ السلام پا مجلس کی بچے کم منافقان ناستو کنا ندائی خوبسو اگا جسمن بحاضر پا مجلس تا حضور کی خوگور ذہنن بحاضر نو کا ذہنن بدئی پا بلدئی کیوں وفی آذانہم پا وگنو دی کی وقرن درنوال دے وَإِن يَرَوْكَ چرتوین دی کل آیتن ہر یو نشانی لراب لا یؤمنو بها ایمان نراڑی پدی سرا حتی تردی پوری دا جاؤ کار کلچ راشتا سخا یجادلون کانو باحسی کی تاثر یقول الذین آنو یا خلق کفرو چی کافران شوی دی ان حاضان دا قرآن مجید
الا مگر اساطیر الاولین واقعات د مخکینو خلقو دي. نو مطلب دا دی چې د دې کفارو د ټول نه غټه خبره به دا وه وی دا قرآن ځکه نه منو چې په دې کې د مخکینو خلقو قصې دي نو او د مخکینو خلقو د قصو نه ما سوا په دې کې هېڅ نشته. حالانکه قرآن ګورې د قصو کتاب نه دی ښه. وهم او دی چی دی ینهونا منی کون کی دی خلق لرانهو دمنولو دی قرآن نا وینعون عنه لرکی زانون اخپل دی قرآن نا وین یحلکونا نحلاکی دی الا انفسهم مگر زانون اخپل وما یشعرون لیکن دی شعور نلری ذکا زان تبا کئی کنا ذکا یو خپل پیٹے دی کفر چی کم دی کنا اگئی پا خپل سر باندے پروت تے خود دی نورو انسانانو چی کم دا حق نا دا منی کولو کم گناہ دی کنا اغم پا خپل سر باندے اخلیقا خجی ولو ترا کاش کچا توینی تا اذو قفو باوکی چی پیشکو علی بشی دی علی الناری پا اور باندی فقالو پسوائی بدی یا لیتنا افسوس تمون لراب نردو دا چی واپس شمونگا دنیا تا ولا نکذبو بآیات ربنا او تکذیبو نکو پایاتونو در رب زمونگا کاش چی مونگا دا سوے چی دنیا تا دا واپسی موقع بے کنا نمونگ با دا اللہ دا حکم نما سوا اڑو بل چاہتا و موقع ترینو کا اڑو بل طرف تب ترینو خو اللہ تعالی بیا بچتا موقعی کا ونکونا دا چشمونگا من المومنین دی ایمان نوڑن کنا بل بدا لهم بلکہ دائر شویر دیتا ما آسکانو چیو دی یخفونا پتون کی دا خلقنا من قبل مخکر دینا مطلب سرے مطلب دا دے کنا چی ددائی اگا چکم اعزادی ددائی چکم اندامون دی ددائی چکم مقامات تی جی پا کم باندی دائی گناونا کردی دی کنا نو سرے اگر چی دا خلقنا خوب دائی زان پتو دا خلقونه به پوشیده طور سره یو گناه کو خو الله تعالی وی دا قیامت پرز به پدی باندې دا اندامونه گویا نشي دا ځایونه به گویا نشي او چې د دی کړي دي کنه هغه ارسه به د خلقو په مخ کې مخامخ شي چې دا انسان دی قبیلې لدی انسان دا کړي دي ښه نو اتل زر قامه به ولاړي ښه او د هغې په مخ کې بستا پوره ریکارډ به چې کم نه را مخامخ شي ښه ٹھیک شوا نو سوچ پکار دی گوره نن خو چې ته یو گناه کې نو ته وایې چې د خلقو نه پټ یم خو ګوره د دقې خبرې در سامړه کېدو یو ورځ شته دا به راسامړه دا به او بیا به څه بیا به چې کوم نه هغه د ټول مخلوق په مخ کې به شرمنده او ملامته ولاړې ښه ٹھیک شو جی او علماء ذکر کوي کنه وای دا به یو عجیبه ماحول به یې ښه چې هغه ډېر خو ډېر داسې خلق چې هغه ځان بالکل فرشتې ګڼي ځان ته سوی د هغې خلقو هغه نخرې چې کوم دی هغه چې د دې خلقو په مخ کې شي کنه نو بیا یو عجیبه کیفیت پی ښه الله دې زمونږ د ټولو پردې وساتي ښه کم دی جی ولو ردو کچار تواب بل بدا لهم بلکہ دائر بشدی تماس کانو چیو دی یخفونا پتون کی من قبل مقر دیل پا دنیا کی ولو ردو کچار تبل پرد والمحال سشو واپس شو دی لعادون خاما خا واپسی بکی دی لما اغا شرکتانو عنہو چی مانا کڑشوی دی داغیناب اللہ تعالی ویڑن بے خود دنیا تا واپسشتنا خو کچار تبل پرد والمحال ورطا دا واپسی موقع بیا میراو شوکنا ندا دا سپیلا کئی دی نیغی نقا وَإِنَّهُمْ بِشَكَدِي لَكَاذِبُونَ دروغ وَيُنْكِرِ پد اخفل وعدو کی وَقَالُوا وَائِدَي إِنْ هِيَانِ دا إِلَّا مگر حیاتنا الدنیا جون زمون دنیاوی دے وَمَا نَحْنُ نِيُمُنْگَا بِمَبْعُوثِينَ دا دوبارت وندی کی نن کناب دا دی اغا اعتقاد الدہریہ جیسے کئی دا باس بعد الموت دا واقعی کی دون منکر نو دی سوی وی زمونگا دا دوبارت جون خوشتننو بس وی دا خو پا دی دنیا کی منگ پیدا شو وی پا منگ بندی با پنارا شی ختم بشو خبر ختم حالانکہ انسان گوری ختمی گی نا انسان ندے بس دا انتقال کی گی خواہ دا عالمی دنیا نا عالم برزخ تا او دا عالم برزخ نا بے انتقال کی گی چاہتا عالم اخیرت تا بیا پا کی ختمی دل نشتے گوری خواہ انسان کی اوزلی دنیا ترالے نو بس بیا بسی
عالم دنیا دا نو د عالم دنیا نه انتقال شو. نو ګوره عجیبه د مزې خبره ده ګوره چې یو انتقال وشي کنه نو ځمکه د انسان په نوم باندې شي، خو چې بل انتقال وشي کنه نو انسان د ځمکې په نوم باندې شي. انسان د ځمکې په نوم باندې شي. نو انتقال د دې انسان د عالم دنیا نه وشي عالم آخرت ته، عالم برزخ ته. نو د عالم برزخ نه به انتقال کیږي چاته؟ عالم آخرت ته. او په عالم آخرت کې به همیشه به یا په جنت کې او یا به په جهنم کې، بیا پکې پناه کېدل نشته. ګورې بیا پکې پناه کېدل نشته. خجی وما نحنو نیمونگا بمبعوثین دا دوبارہ جوندی کی دن کنا ولو ترا کچرتوین تدی لرائذو قفو پا وقت چی مخامق کول بشی دی علا ربهم پقبل ربان دی قال نبوی اللہ تعالی دیتا علیس هذا اند دا باس بعد الموت بالحق حق قالوا نوائی بدی بلا ولنا وربنا قسم دی پرب زمونگا انہو لحق چدا خو حق تخا قال نو فرمای اللہ تعالی فذوقوا العذاب پسوسکی تاسو عذاب بما پسبب داغی سرا کنتم چوی تاسو تکفرون انکار کون کی دباس بعد الموتنا قد پتا کیک سرا خسر الذین نقصان کردے خلقو کذبو چی تکذیب کون کی دی دروغ گنون کی دی بلقاء اللہ ملاقات اللہ تعالی چی سدی بحث بعد الموت تے ذکر دمونگا دا عقیدی بنیادی خبر چے کم دکنا نمونگا تاسو والقدر خیره و شره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت. نو دا بعث بعد الموت نا مقصد دا دکنا چے مونگ با اللہ دوبارہ را جوندے کئی او ما سر با اللہ تعالی زما دا دی جوند دی زری حساب کئی. دا بعث بعد الموت کوئے دا مطلب دے چستا پا ذہن کی دائی چیزے وگوار دا دی دنیا دا دی جون حساب ورکوم ٹھیک شوا نو با اللہ تعالی با مونگا تاسو ټول دوبارہ را جوندی کئی دا زمون ایمان دے خواہ. نو ربط تو رکو دا مخ کی رکو سردا دے کنا چی پا مخ کی رکو کی ذکر دا منکرینو دا آخرت وشو نو پدی کی سرے پدی کی اغا ذکر دا مکذبینو دا آخرت کی گی خواہ حتی تردی پوری اذا جاتهم الساعة چراش دیسا قیامت باتت الناسا پاب قالون وائی بدی یا حسرتنا افسوس سے منگلارا علا ما پاسوان دی فرتنا چکو تائی کری ومنگا فیہا پمنول ددی کی وهم یحملون وهم وشان دادی یحملون چتون کی بیدی اوضارهم پیٹی دا عمال اخپلو علا زورین پشاگان اخپلو باندے چے کم بد گناہو نہیں کنا کم بد عملو نہیں کم بد کارو نہیں کنا دا اغی پانڈے پدی سر باندی خواہ علا خبردار سا دیر بد دے ما یحملون اغا چوچتون کی دی بود دا گناہونو وما الحیات الدنیا ند جوند دی دنیا ند لذتو ند جوند دی دنیا الا لعب مگر تو کی دی ولہون او سدی مسخری دی قا لو بیٹو کی دی ولدار الاخرتو خام خاغ انجام دا آخرت چرے خیر بہتر دے للذین دا پار دا خلق یتقونا چیزان ساتی دی دا کفر او دا فواحشو نقا اللہ تعالی وی دا دی دنیا دا تمام نعمتونا سدی دا فانی دی دا دی دنیا دا تمام نعمتونا دا وشت ٹو کی دی قا نو کستازو خیالی ما شمانان اکثر چے لو بی کئی کنا نو دا سی سنا سجے کمدر حق دا دی خارو نا سا کوٹا گئی جوڑی کی خواہ نو چی اغای پی اغا خپل ٹیم تیر کی کنا نو چی کل زی نو بس ویراوی غردی روانی کی نو بیا چی بلا رز بیا راشی نو بیای جوڑی نو بیای روانی کی نو دا انسان دا دی جون حالاتو تکو گورو کنا نو منگا تاسو پخپلو لاسو باندی یو امارت پخخ کل جوڑ کو کا خو چی لسل کالا تیر شی کنا نو بیای روان کو بیای جوڑو ٹھیک شوا نو چی بیا پی لسل کالا تیر شی نو بیا پی بل سو کرا شی نو بیا روان کی وی زور روانو نوے آبادے کو ٹھیک شوا رکھا دا دی دنیا دا نظام چی کم دے کنا اللہ تعالی بندہ گوارے دا گوارے وشتی ٹوکی دی دا گوارے لوبی دی پدی بندے دو ککی گا مخا ولدار الاخرتو خام خانجام دا آخرت چرے خیرن بہتر دے للذین دا پار دا خلق یتقونا چیزان ساتی دی دا پواحشنا و دا کفرنا افلا تاقیدون ایتاسو عقلنا لرائی چس دے
الدنیا فانیہ والآخرت باقیہ قد پتا کی سراب نعلم علم لرون کی منگا انہو چی بے شک شان دادے لا يحزنک الذی خامخا خپقیتا لراغ خبر یقولونا چی وائی دی استاپ بارکی خوا فإنہم پس بے شک دی لا یکذبونکا دی تکذیب نکی استاپ ذکا سرے انکا صادقن ذکا استاد صداقت خودی نعری لگولی د نبوت ته ملاویدو نه مخکې پیغمبر علیه الصلاة والسلام په مکه معظمه کې مشهور په څه باندې و؟ په صادق او په امین باندې ښه جاء الصادق او جاء الامین به ورته وي خو چې کله نبوت ملاو شو نو د خلقو هغه نظریه एकदम بدله شوه ښه ولكن الظالمین لیکن دا ظالمان بیاات اللہ آیاتونو دا اللہ تعالیٰ نے یجحدون انکار کئی ولقد پتا کی سرا کذبت تکذیب کڑے شوے دے رسول پیغمبرانو من قبل کا چی مخکستانو پصبرو پصبر کون کیو دی علاما پاس باندی کذبو چسو تکذیب کڑے شو دخ کے پیغمبرانو وعودو تکلیف رسول شو دیتا حتی تردی پوری اتام چرال دی سخان سرنا مدد زمونگا ولا مبدلان اشتل بدلی دل لکلمات اللہ دفار حکم دا اللہ تعالی ولقد پتا کی سرجا کارا غلیتا تھا من نبع المرسلین واقعات دا بازی پیغمبرانو مخکنو ذکر ما دا طویلیو چی پا قرآن مجید کی تقریبا دا 26 یا دا 27 پیغمبرانو ذکر دیکھا او انبیاء اللہ چی کم را لی گلیو کنا نو دا 1,24,000 انبیاء کا او پدی کې د 26 او د 27 ذکر دی نور د کمنر د اغي مونږه تاسو ته علم نشته ښا کم دی وَإِنْ كَانَا وَإِنْ شَانْدَا دے کانا کبرا کچرتوی گران علی کا پتا باندے ارادو میں اراد کول دی دے اسلامنا نو فَإِنْ اسْتَطَاعْتَا پس کچرت طاقت لری تو ان تبتغیدا چے الٹے تو نفقن یوسرے فی الارضی پزمک کی اوسلمن یاسو پارچنگ پس سمائی آسمان تاب پتاتی ہمدا چراتلو کی دیتا بیایتن پیو نشانی سراب مطلب سرے اے دا اللہ پیغمبرہ کچر تتد دی پا دی اسلام پا نراو باندے خپکی گی کنا نو پا دی غلط غم ماچو ذکر اللہ تعالیٰ چی دا چاپ مقدر کی ایمان لکلی اغا با ایمان قبلی او چی دا چاپ مقدر کی ایمان نہیں لکلی کنا نو کتور تا دا اسمک اولٹا کی دا اسمان والا دی خپو کی راولی او دا سپوگمئی و تا مخامخ کی کنا نو دی منولو تا تیارو ندی ذکر اللہ تعالیٰ ورطا ہدایت ندے کرے خواہ ولو شاء اللہ کچر تغختل اللہ تعالیٰ لجمعهم خام خاجم کری بیو دی لرا علی الہدا پیدایت پاندی پلا تکونن پسمکیغت من الجاہلین دنا واقفون پسو پا حکمتون دا اللہ تعالیٰ انما بیشک خبر داداب یستجیب الذین قبلی بدعوت ایمان استعا خلق یسمعونا چی اوری دیسو اغسطا دی دعوت لرا طلب پکی موجود بقا والموتا مڑی چی دی یباسوم اللہ جندی کئی بدی لرا اللہ تعالی ثم الیہ یرجعون بیادغی اللہ تعالی طرف تبسی واپس کردو لچی دی وقالو آئی دی لولا نزل علی ولننا دیگی پر پیغمبر باندی آیتون یو نشانی من ربی جانب در رب دناب لکه چه سنگا حضرت صالح تا معجزه دا ناقید اوخی ورکڑ شوا حضرت موسیٰ تا دا امسا والا معجزه ورکڑ شوا او حضرت عیسیٰ علیہ السلام تا دا مائدی والا معجزه ورکڑ شوا نو دی پیغمبر تا دا سی معجزی ولی نو ملاویگی خجی قل وتو اے نبی علیہ السلام ان اللہ بیشک اللہ تعالی چلے قادر دے علا ان پدی خبر باندی یندل آیتن دا چنادل کیو نشانی کما طلبو لکا چی سنگیتا سواری اللہ قادر دے خو لیکن سدے ددی پسی اغا من چاہا معجزہ دا اگر ڈیمانڈ کڑے شوی معجزہ چی کلا اللہ تعالیٰ خکارا کڑے دا کنا او قوم تینا بیا انکار کڑے دنو اللہ تعالیٰ پی بیا عذاب را لے گلے دیکھا کم دیگی ولیکن اکثرهم لیکن اکثر دینا لا یعلمون نپوئیگی وما من دابت نشتر جو زند سرنا فی الارضی پزمکہ کی ولا طائر نیو مرغیتویرو چیلو دی بجناحیه پسو وزر اقبلو بندی اللہ مگر امم اقوام دیم امثالکم ساسو پا مثل بندی سرے اللہ تعالیٰ وی حالات
د دې انسانانو د دې مخلوقاتو چې کم دی کنه الله د دې هر څه نه خبردار دی. ما فرتنا کوتاهی نه ده کړې مونږه، کمې نه ده پرېښودې مونږه فی الکتابي په کتاب کې مما یحتاج الیه هغې ته چې د دې مخلوقاتو هغې ته ضرورت راځي من شیء د سسیدنا ثم بیا الی ربهم خپل رب طرف ته یحشرون د جمع کول بشي دا خلق والذین خلق کذبوا چې تکذیب کوونکي دي بآیاتنا د آیاتونو زمونږه صمٌ کاڼه دي دي بکمٌ ګونګیان دي دي فی الظلمات په تیارو د کفر کې دي من یشاء الله وا چاته چې وغواړي الله تعالی یضلله نو ګمراه کیدل د چا متعلق چې الله د ګمراهۍ فیصله کړي کنه نو د حق د منلو نه د هدایت نه ورواړی ښا ومن یشاء ومن آسوک چې شا چې وغواړي الله تعالی یجعله نو ګرځوي د لره علی صراط مستقیم په لاره نیغه باندې چې سوي وهو مطلب للحوائج الهدایه چې د هدایت هغه طلب پکې موجود وي ښا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارأيتكم خبر را کیتا سماتا ان اتاکم کچر ترا لتا ستا عذاب اللہ عذاب دا اللہ تعالی پا دنیا کی او تتکم الساعتو یارا لتا ستا قیامت اغیر اللہ آیا ما سوا دا اللہ تعالی ناب تدعونا بلی بتاسو بل چالا را چسو کی دا تکلیف دا نلری کی نو علماء کرام ذکر کی وی دی آیت کی اللہ تعالی قانون ذکر کی چه کل پا دی کافرانو باندیم سخت راغلی دا کنا نو دا سخت پا وقت کی دا دی نخپل بوت ایر دی دا سخت پا وقت کی دی دا اللہ تعالی نم اخلی خجی ان کنتم کچرتی تاسو صادقین اختیاوی ان کی بل ایاہو بلکہ دغی اللہ تعالی لرا تدعونا بلن کبی تاسو پیکشپو پسلری کی ما عذاب تدعونا الیہی تدعونا چی بلی تاسو دی اللہ تعالی لرا الیہا دلری کول ددق عذاب دا پارا چی کل تکلیف راجی کنا نبی تاسو اگا خپل بوتان دا نهیر وی بس یو دا اللہ تعالی طرف ترجحان وی نو علماء کرام ذکر کئی حضرت عقرمہ رضی اللہ عنہ دا چی کل ایمان ناڑکنا نو دا ایمان دراڑو واقعیم دیر عجیبہ دا مکہ معظمہ چی کل فتح شو کنا نو دے دا مکی معظمین لار ویزد دی مسلمانانو لاندی وی جوان نشم تیرو لے ویزد دی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ویزد دا تابیداری دا حکم دا منلوی کار رانا نکی خواہ نو چکالا تکنا نو علماء ذکر کئی دریابی سفر کو پہ کشتی کی چی سور شکنا نو دریاب کی توفان را لے نو دا کشتی جی کمنر حقا دا دی گرداب پا دی منز کی چراغی رشو کنا
نه د سره په دې کشتۍ کې سواره چې څومره خلق وو ټولو الله ته چغې جوړې کړې ښه الله ته مو حفاظت وکړه الله ته مو بچ کا. نو دا عکرمه چې وکړه نه نو دی ورته وایي عجیبه خلک یې چې کله در باندې راحت وي نو په دغه ټیم کې تاسو بوتانو ته چغې وایي او چې کله در باندې تکلیف راشي نو الله ته بیا چغې وایي. دا ولې دې خلق ورته وایي چې په دې ټیم کې دا بوتان چې کوم نن هغه موږ له څه فایده نه راکوي دې ټیم کې بوت څه کولی نه شي. نو د عکرمه قسم وخوړه وی زما د قسم د الله په ذاتي وی که موږ الله بچ کړو که نه وی زه به راځم او د پیغمبر علیه صلات وسلام په لاس باندې به ایمان نړم ښه د پیغمبر علیه السلام په لاس باندې به ایمان نړم چې ښه عجیبه کار دی عجیبه بې وفایي ده چې کله په انسان باندې خوشحالي راحت وي نو بوتانو ته د مخکې رستو کېږي او چې کله پې تکلیف راشي نو الله ته به چغې وایي. نو عکرمه رالی پیغمبر علیه صلات وسلام ته مخې ته کېناستو وی صاحب ایمان نړم ښه ټیک شوه جي بل ایاهو بلکې دی الله تعالی لرا تدعونا بلنه کوي تاسو فیکشفو پس لري کي ما هغه تکلیف تدعون الیه چې بلنه کوي تاسو دی الله تعالی ته الیه د لرې کولو د دې دپاره ان شاء کچرته وغواړي الله تعالی لرې کول د دې وتنسونا هیروي تاسو وتنسونا او پرېږدئ تاسو ما هغه بوتان تشرکون چې تاسو یې شریکان جوړوئ ولقد پتاکیک سره ارسلنا را لېږلی مونږه الی امم اقوامو ته من قبلکا چې مخکې ستا نه فاخذناهم پس نیولی مونږ دوی لره بالبأساء په تکلیفونو سره والضراء او په بیمارو سره لعلهم یتضرعون د دې دپاره چې دوی عاجزي وکړي رجوع کړي الله تعالی ته. نو علما کرام ذکر کوي مخکې رکوع کې ذکر د عذاب ضمنا وشو نو په دې رکوع کې وقوع العذاب سابقا ذکر کیږي. فلولا پس حق خبر دا از داو مرکل چرال دی سقابا سنا عذاب دمونگا تضرعو چی عاجزی کڑوے دی ولیکن قصد قلوبهم لیکن سخت جلون دی وزین لهم الشیطانو خیست کڑو دی تا شیطان ما اغا کارونا کانو چیو دی عملونا کون کی دا کفر او دا شرک چی کمی خبری وی کنا نو شیطان پا اغیبان دی کلک کڑیونو فلما پسر کل چی نسو هیر کلل دی ما عذاب ذکرو بی چی ارول بشو دی دا اغینا فتحنانو کلاو کرمونگا علیہم پدی باندی ابواب کل شین دروازی داری او سیز اللہ تعالی وی لنبے مو پو حالات راوستل سختینو پی راوستی بیماریم پی راوستی غربتم پی راوستو مشقتم پی راوستو لکه دا انسان نیچر دا دے کنا چی دتا دا تکلیف پا ٹیم کی اللہ یادیگی خواه دتا دا تکلیف پا ٹیم کی اللہ یادیگی لکه چی دا خوشحالی رجوی کنا نو هر انسان جے کم دے کنا بس دے ځان سره یو نخری کئی خواه خو چې کله پې تکلیف راشي که نه نو بیا چې دی ډډه اړوي نو یا الله خیر او یا الله خیر او یا الله خیر نو ټیک شوه نو دغه الله د تکلیف په ټیم کې خامخا د دې انسان په دې زړه کې یو رمق دا پیدا کېږي چې زما الله هغه به رانه دا تکلیف لرې کوي نو چې کله دی د دقې تکلیف په دې ماحول کې سم نه شو که نه الله وایي بیا مې پې پراحي راوسته نو چې پراحي راوسته نو دقه پراحي د استدراج وي ښه حتی تردی پوری اذا فرحو دا چی خوشحال چودی تکبر کون کی شدی بما فا نعمتون باندی اوتو چی ورکل شودی تاب اخذناهم نون سمنگ دی لرباتت الناسافا فاذا هم پس ناگهانو دی مبلسون ناومید کیدون کی دهر او خیر ناب فقطعا پس کٹ شوی دابر القوم الذین جڑی دا خلق ظلمو چی ظالمانو والحمدللہ تمام تعریفون اللہ تعالی لرزی رب العالمین چی رب د ټولو مخلوقاتو دی قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارایتم خبر را کی تاسو ماتا ان اخذ الله کچرت ختم کی اللہ تعالی سمعکم قوت اوریدو تاسو وابصارکم قوت دلیدو تاسو وختم علی قلوبکم مهر لگی پړونو تاسو باندې من لاون سوک متصرف غیر الله ما سوا د الله تعالی نه یاتیکم به چراتلو کی تاسو تپدق کی نعمتون سراب سو کی دا اوریدو قوت در کی یا دلیدو قوت در کی انظر اگورا کیف نصرف الآیات سنگ بار بار بیانو منگا اغا نشانات دا قدرت خپل ثم بیاهم یصفون دی اعراض کون کی دی منو دا حقنا قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارایتکم خبر راکمتا ان اتاکم کچرتراشتا عذاب اللہ عذاب دا اللہ تعالی باتت الناسافا او جہرتن یا مخامق
هل یهلکون بشی علاکول الا القوم الظالمون مگر قوم ظالمان. مطلب دا دی کچرته د الله تعالی عذاب راځي او د هغې عذاب دراتلو نه مخکې تاسو ته نشانات د عذاب ښکاره شو که نه، او یا در باندې عذاب د الله تعالی ناڅاپه راشي، نو د عذاب د الله تعالی راتلل به په هغه خلقو باندې چې کوم د الله نافرمانان دي، چې کوم نیکان خلق دي هغوی به د الله تعالی د عذاب نه محفوظ وي، هغوی ته به د الله تعالی د عذاب د آفت او د تکلیف نه رسي. وما نرسل المرسلین موږ نه دي رالیږلي پیغمبران الا مگر مبشرین خوشخبری ورکوونکي او منذرین یروونکي. فمن آمنا پسرا چا چې ایمان یې راړو واصلح او اصلاح وکړه فلا خوف پس نه به وي سیر علیهم په دې باندې ولا هم یحزنون او نه به دوی غمجن شي. والذین خلق کذبوا چې تکذیب یې وکړو بآیاتنا د آیتونو زمونږ نه، کذبوا په معنه د انکرو سره انکار یې وکړو د منلو د آیتونو د الله تعالی نه. یمسهم العذاب او برسی دیت عذاب بما پسبب داغی سرکانو چیو دی یفسقون نافرمانی کونکی. قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام لا اقول لکم دروایم تاسو تا عندي چې ما سک خزائن الله اختیار د خزانو د الله تعالی دی ولا اعلم الغیب او ندا خبر کوم چې سیم پوهیږم زه په غیبو باندې. ولا اقول لکم او زنوایم تاسو ته انی چې بېشکه د ملک فرشته یم بلکې سیم انا بشر مثلکم زستاسو په شان انسان یم. ان اتبعو د تابعداري کوم الا مگر ما داسې یوحی الی چې وحی کولی شي ماته. قل وتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام هل يستوي الاعمى یا برابر د کافر والبصیر او مومن افلا تتفکرون تاسو غور و فکر نه کوئ په علامات او په قدرتونو د الله تعالی کې. بس یې کوي